أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بداكم تعودون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الله تبارك وتعالى هو بني آدم شیطان دوکه گرانه شی او خطانه شی او شیطان تاسو خطانه کی دین مخ کی استاسو مور پلار شیطان خطا کردی او داسی خطا کردی چې هغه د جنت نوم وختلې او جنتی کپړې ته نوم وختلې او مطلب دا زم خلق چې ته خالص مانه کپړې وباسي او دا شیطان داسې دشمن دی ستاسو چې دی تاسو نه ویني تاسو یې نه وینئ او دی تاسو ویني ان شیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا د دشمن وګڼئ ولې انما یدعو حزبه لیکونو من اصحاب السعیر دی خپل پارټي جهنم ته رابلي والله یدعو الی دار السلام الله خپل خلق چې دی خپل دوستان چې دي جنت ته راولي او بیا شیطان دا کسانو مشري کوي چې هغه مؤمنان نه دي کافر دي خو دې شیطان دغه حرکتونو سره سره یو بل حرکت هم کړ دی هغه دا چې نبی علیه الصلاة والسلام د راتلو نه مخکې بیت الله حج به چې خلقو کو شیطان ولا زین کې دا خبره چولی و چې تاسو دا حج چې کوئ نو دا کپڑے چې تاسو اغوندئ دي کې تاسو ګناهونه کوئ او دا خو ګناه ډکې کپڑے دي او په دې ګناه ډکو کپڑو باندې تاسو بیت الله ته لاړ شئ تاسو بالله څنګه وبخي تاسو دا کپڑے وباسه نو هغه نیم کپڑے وکړي هغه با نارینه وبا بیت الله طواف چې کوو بربند منی ورځی به کوو او شپې به زنانه وکړو په بربنډه بیت الله ته کپړې ته نه وخت دا ولې دا د دو ذهن کې خبره واچوه خو چې کله به ورته چا ووي چې تاسو دا کپړې ولې وختلې دا څه چل کوئ هغه به وایي دا خو دغه خبره نه ده زموږ پلان یې که دغسې کړ دي هغو نه موږ څه پوه خو نه یو نه هغو نه موږ زیات دیندار یو هغو دغسې کپړې وختلې او بیت الله طواف به یې کوو او داس هغه خبره نه ده والله امرنا بهذا الله موږ خبره کړ دی الله موږ ته خبره کړ الله ویلي معلومه دا شو لا چې دوبا یو بد کار یو ناجایز کار یو بی حیا کار به کو او بیا به دا وی چې دا موږ ته الله ویلي ما الله پاک د دې دوه خبرو جواب وکړو چې الله ورته وی چو اوله خبره خدا ده چې ان الله لا يأمر بالفحشاء الله چرته هم د بی حیا حکم نه کوي تاسو داسې نه بی حیا شي الله د حیا دار شي او دویمه خبره چې تاسو وایي چې دا موږ ته الله ویل دي اتقولون على الله ما لا تعلمون تاسو الله من داسې خبره وایي چې تاسو ته سره پته نشتی الله چې ویل دي کوم کتاب کې ویل کوم پیغمبر ته ویل ځان نه مجوړو او الله پاک قل امر ربي بالقسط
الله هميشه دي انصاف خبري كي حق دارت دي حق دار حق ملوش حسدي حسدارت ملوش او الله داي واقيموا وجوهكم عند كل مسجد برابر كي مخون اخبل هر سجده كي او يا هر سجدي زي كي من الجمعات كي چرت برابر كي بيت الله تبرابر كي او چه تاسو کلا الله تا لاس پا نامه ادره گئی نبیا ودعوه مخلصین له الدین او بلی اللہ پاک مخلصین اخلاص کون کی له الدین اغد پارا دین منا بلنا او چغا اواز دین غختن اغد پارا صرف اغنه وغواري او كتاسو ديكي شك كواي چه دا كم خلق چه ملشي دا بسنگ راپورته كيگي والله كما بدا كم تعودون سنگ مي چاولن پیدا کري آي لكا ديزي كي جمونج ناسي ونو پا دوازار تئيس تي انيسو تئيس كي من يو قسم نو دلتا نن نسل کالمخ كي يو قسم نو سنگ مي پیدا کرو نو كما بدأكم تعودون سنگا جوي تاسو نوائي دقسي بس تاسو دوبارا راو بردوما إعادة بدلو كم نو عام قانون مطابق داده چه هر شيء اول نجولو القراني لكن سوى دروازة جولي اولان دروازة بدنا كاگوا كرازي نوى بيگي خوشي دوية مجولي دابا ٹيك جولي دره وصلون و پنزة مجولي دابا آساني سكا دادا پریکٹس وشو نو اللہ بلکل مخلوق پیدا کرو الله ته خو دې څه مشکلات شته هم نه خو دا دیم ځل مې پیدا کول دا ډېر اساني او الله ته خو اول ځل مې کوم څه مشکلات نشته الله یې کما بداکم تعودون څنګه چې ستاسو ابتدا ما کړل دا تاسو نه وای نشته مشته کړی تعودون دوباره بس تاسو دغه چلو کومه تاسو به دوباره راوګرځو خو یو ټکی دی کې مخلصین منه زه لغونې یو خبره کوم مخلصین خالص الله ته چغه وباسئ خالص دې ته ویلې کېږي لکه مثال به تو تاسو به لیدلي چې اکثر په دې ګبین مې لیکلي خالص شهد یا په یدوی مې لیکلي خالص جڑی بوټیو سے خالص معنی دا ده چې دې کې اس قسم ملاوٹ نشتی دې کې اس قسم نو تاسو چې الله ته آواز کوئ دې کې ملاوٹ م کوئ څه شی م کوئ ملاوٹ م کوئ او بل ځای کې الله پاک د دې خالص ترجمه په خپله کړ ده چې الله پاک وایي من بین فرس و دم لبنا خالصا خالص و تاسو کوم لنګ سوري چې دي لکه غوا میخه بیزا تاسو چې تنه پای خورئ په یوې خولې خوراک کوي کله شین کله زیړ کله تور قسمه قسم کل خوري وچ او شنه واخه خوري والله وی چې دا کله وخورې نو داسې تقسیم کړم څه نه غوښین جوړ شي پاکه خوله وبس کړي څه نه مچازې جوړې شي څه نه وینه جوړې شي څه نه هډوکي څه نه پلی څه نه بل څه نه بل دا جوړېږي خو من بین فرس و دم لبنا خالصا په مینځ د ګندګۍ کې دغه مچازو او د غوښینو او د دې وینې په مینځ کې لبنا خالصا داسې پی چې هغه خالص دي د مچازو ملاوټ پکې هم نشتی وشینو ملاوٹ پا کیوں مانیشتی وینی ملاوٹ پا کیوں مانیشتی دا صفا پیز راکم خالص تک کے طویلے کی گئی خالص ترجمہ من پوچھ لائی اللہ تا چکل بلنہ کوئے آواز کوئے ندی کی بدی حس پیر ویر بابا قبر دربار مزار حتی کی نبی علیہ السلام بوم نشریک کوئے یکی آوازی با اللہ تا قسی خالص آواز کوئے دی طویلے کی گئی مخلصا لہو مخلصین لہو دی پوچھ لائی دا سی اللہ پا گواریم دا سی اواغتا دا دیر زیاد خوخت ہے یوازی الله تا آواز کول دا غته ډیر زیات وخت دی دومره وخت دی کنه چې د دې صحت نشته او الله ته چې څومره حدیث کې راځي چې څوک الله سره شریک پیدا کوي سجده دی الله حق دی بل چاته یې کوي الله سره شریک پیدا کوي حدیث کې راځي نبی علیه السلام وایي چې الله وایي چې زه خپل بنده وکنځل څه وایي زه خپل بنده وکنځل ماته کنځل وکړو ماته کنزل وکړو الله پاک دا قسم وي زه خپل بنده وکنځلم خو ماته کنزل وکړو تاسو په خپله سوچ وکړئ چې اوس یو کشر یي او هغه خپل پلار ته کنزل وکړي خپل مشر ته من به څومره بد لګي دې ما کې بیا
چرته بم معاف نگی زیبلار ته کنزرو کو پلار به معاف کی نکته کنزرو کو معاف بکی چرته بم معاف نگی د دی وجن الله پاک کوئی قران کی بار بار وی لا یغفر ای یشرک شرک نہ معاف کو شرک نہ معاف کو ابل ذکر لی فقط حرم الله علی الجنه جنت به ہمیشہ دی بار حرام کر دے لہذا دا کی خبر چې دی خالص الله تبارک نہ خلاصہ دا چې دی خلق با دا چل کو چې مطلب دی غلط کارونه به کول او بیا به وی چې دا دې من زمغه مشران پلان نکدا کړ دا غو نه مونږ زیات پونیو او الله مونږ دا حکم کړ دی الله دې هغه جوابونه ورکړ چې تاسو الله دې غلط حکم نه کوي او دې مخبر دا تاسو دروغ وای ځان نه جوړ کړ دی دا مان دی ویلي هغه جوابونه او بل آیات کې دا ده چې الله پاک همیشه د انصاف او د حق خبري حکم کوي او دا رنګي تاسو عبادت کوي خالص الله ته او که تاسو دا شکی چې موږ څنګه راپورته کینو الله یې اول نه مې څنګه پیدا کړی دی دغه څه بیا راپورته وإذا او کله چې فعلوا کار کوي دوی فاحشة بد بحیا کار قالوا دوی وجدنا مندل مونږ علیا په دې منی آباءنا پلاران زمونږ مشران زمونږ یعنی زمونږ مشرانو دا کار داسې کړی دی ابي والله الله تعالى امرنا حكم کړ دې مونږ ته بها د دې دا مونږ څنګه کوم چې الله مونږ ته حکم کړ دې چا کړ دې لہذا کې سره اکثر خلق څه خبرو کې قران کې داسې څه دې قران اعظم دې وی قران کې داسې راغله حالانکه قران کې دې هغه باره کې خبره یې نه دا ځان نه بده خبرې نه کوي ها قران کې تاسو خبرې لیدل ترجمه کړ دا تاسو به وایي چې قران کې داسې لفظ شته داسې معنی شته داسې خبره شته واسي چې لوي چې دا ونه زما دا څنګه قران کې راغله دا ونه زما یو خدای پاک سي ونه قران کې تاسو کار دي داسې خبرې قران نه ندي کول پکار ځکه د پسې هغه وی دي چې والله امرنا بیا الله مون ته دا حکم کړ دي الله ویل نو چا ویلی الله نو چې قران کې الله ویل دي ځان نه بنوي او دا غره حدیث هم دي چې حدیث کې خبره نه راغلي ځان نه سکوي نبی اسلام امام نه دروغ جهنم کې کنده تیار کړل قلوا يا زما پیغمبر ان الله يقين الله تعالى لا يأمر حكم نكاي بالفحشاء دي بي حياة بدو دو خو چې بل غبط کار ته دو بزوي دین دا خبره مسرتي کنا چې کولا کا دا خلک چې کوم د دې چې وي جوه وي مشران لیدل دي دا دې مطلب دا کو چې داخله چې کوم دې نو داخله او ګمرا کړی دي دا دوه مشران ګمرا کړی او دا چې لوګه نه دا غلط کتاب یادو دا لکه انجیل وغیرہ تورات خاري هغه کې مشران ډیر تحریف کړو ډیر زیات تحریف کړو اول نه شیطان خطا کړو او بیا غنی سره کی تحریف کړی شو بیا غول خبره خبره یې راشي وا بیا غو صرف تو کی لا ګول چې بدد دا مشران دا موګیدو خپل منګړې خبرې دې دې ګړي داسې لا تقریبا داسې شته دا یو خبره نشو نو ډیر دی ولې اوس خوشته کافی دی چلیږي په دا کې خو دې دوم په دې ماشره کې چلیږي چلیږي نو سچ لوګو مونږ وایو بعض وخت کې دغه کول غوږ داسې ما وی چې الله مې ځان نه خبره جوړول چې لکه بعض خلک وایي قران کې دا راغله دا مونږ ډیر وی بعض خلک وایي حدیث کې دا راغله او دلته شریعت هم هغه سره وایي چې څه خبرې هغه ولې غنې ته دغه نه مني لکه شریعت نه مني حالانکه په خپل هم نه مني دا بعض ډیر خبرې خو لکه دا مونږ خپل مفادات او استعمالو د قصې هغه کوو والله امرنا بها الله حكم كل دي من تبها ددي قل ورد وازما پیغمبر ان الله يقرن الله تعالى لا يأمر حكم نقي بالفحشاء دبي حياي اتقولنا اويت على الله بالله تعالى مني او ما حغ لا تعلمون چتا سن پوي گئي تو سر پتن شي دا قل وازما پیغمبر امر ربي حكم كل زما رب ما تا بالقسط بانصاف سرا واقيموا برابر كي وجوهكم مخن اقبل عند كل مسجد په وخت هر سجده کې بيت الله ته مخ کې يادا معنا دا عند كل مسجد په وخت هر جمعه عند كل مسجد هر جمعات کی هر جمعات کی جمعات کیوں قبلی طرف تو ادرے گا او بل مطلب ادا دے چ اللہ پا کی مخ برابر کے سجدی یا جمعات کی مانا دا دے مزارہ دربار نقلار سے سجدہ اللہ تا ہو لگا اسے کچھ اور بسی دے ٹک نہ دا معلومی گی
ودعوه بلاي أغا يعني الله مخلصين إخلاص خالص مخلصين خالص إخلاص كون كي له غلا الدين بلنا كما لك سنجي بداكم پیدا کری تاسو اولنا تعودون دوبارا بیا براو گرزي تعودون بیا براو گرزي بیا ورطوت كده وإذا فعلوا كلشدو كار كي فاحشة دبحي قالوا ويدي وجدنا من دل منغا عليها بدي مني آبا أنا بلاران مشاران خبل بلاران ويك مشاران ويك والله والله تعالى أمرنا حكم كردمك بهذا دي قل ورطوا يا زمان في غنبرا إن الله يقرن الله تعالى لا يأمر حكم نكي بالفحشاء دي بحيي أتقولون إيتاس جولوي على الله بالله مني أو يا أتقولون إيتاس وي على الله بالله تعالى مني ما هلا لا تعلمون جتاس نبوي جاي قل ويا زما پیغمبرا امر ربي حكم کر دے زما رب ماتا بالقسط پہ انصاف سلام قسط دے دگی کی حق دار تا حصہ ور کول حصہ دار تا حصہ ور کول واقیمو برابر گئی وجوہکم مخن اخبر عند کل مسجدین پا وقت دار سجدہ کی ہر جماعت کی ہر سجدہ ہوئے جماعت ہوئے ہر جماعت کی ودعوہو برای اللہ تعالی مخلصین اخلاص کے ان کی لہو اغتام الدین بلنا کما لگا سنگچے پیدا کن اولی پیدا کریے تا سنتا عودون بیاب پیدا کی بیاب اگرزئی جی وَإِذَا فَعَلُوا کَلَا چِدُو کَرْكِ فَاحِشَةً دِبِحَيَئِ قالوا وَيْدِي وَجَدْنَا مُنْ دِلْدِ مُنْغَابَ عَلَيْهَا فَدِي مَنِ آبَعَنَا لَا رَانْزَ مُنْغَا وَاللَّهُ اللَّهَ تَلَا لَا يَأْمُرُ أَمَرَنَا حُكُمْ كَرْدَ مُنْتَ بِهَا فَدِي سَرَا قُلْ وَيَزْمَا پِغَمْبَرَ إِنَّ اللَّهَ يَقِنًا اللَّهَ تَلَا لَا يَأْمُرُ حكم لك بالفحشاء بحياء أتقولون ويتاس على الله على ترى من ما أصلا تعلمون جتاسون بيجي قل أمرا حكم كرد ربي رب زما بالقسط بإنصاف سرا وأقيموا أو برابر كي وجوهكم مخون أقبل عند كل مسجد بحر جمعات كي ودعوه ودعوه أو بلاي مخلصوك الله تعالى مخلصين إخلاص كونكي له أغلرا الدين بلنا چغا كما لك سنگچي بلاكم بدا كريا تاسو تعودون يا براو كرزي الله موفقنا لما